د امریکا په متحده ایالاتونو کې کارګر د میشیګان لویې فابریکې د فایزر او بیو انټیک کورونا ضد واکسین وروسته له دې وړي چې د روغتیایي چارواکو له لوري جواز ورکړل شو. دا واکسین چې باید د سانتیګراد په منفي اویا درجې کې وساتل شي د یخي په بکسونو کې ایښودل شوي دي. په درو اونیو کې به نږدې 3 میلیونه ډوزه روغتیایي کارکوونکو ته او زړو خلکو ته ورکړل شي چې تر نورو زیات له خطر سره مخامخ دي. په امریکا کې چې تیروني پکې د کورونا وایرس له کبله د ورځې د کابو 2400 تنه مړینه ثبت شوه، د دې ناروغۍ پر ضد واکسین تر دې ژر ناممکنه ښکارېده. کله چې په می میاشت کې په کورونا د اخته سوي کسانو شمیر زیات شو، ستومانه سوی وم. فکر مې کاوه چې تر دې به لا څنګه به تر کېږي. اوس په دې اونۍ کې شمیر دومره زیات و چې له هغه څه سره د پرتلې نه و چې په می میاشت کې مې لیدلی و. د می تر میاشتې دوه برابره زیات سوی او لا په زیاتېدو دی. د کورونا وایرس د خپرېدو له پیله تر اوسه د جان هاپکنز پوهنتون د شمیرو پر اساس 2.5 میلیون تنه په دې ناروغۍ اخته شوي او 1.6 میلیونه ترې مړه شوي دي. په امریکا کې تر بل هر هیواد ډېر کسان په دې وایرس مړه شوي او ګمان کېږي چې په دغه هیواد کې به تر 3 لکه ډېر کسان په کورونا مړه شي. له ټولو جزئیاتو سره د ناروغ شین بخونه رنګ او بد وضعیت چې کله یې سا بندېږي تصویرولی سم. په ارقامو مې سر سم نه خلاصېږي، خو په انسانیت ښه پوهېږم. کاناډا هم د فایزر او بیو انټیک د واکسین له ترلاسه کولو وروسته د دسمبر په 14مه د هغه تطبیق پیل کړ. د دې واکسین 1.5 میلیونه زړو او طبي کارکوونکو ته ورکول کېږي. کاناډا او امریکا له بریتانیا وروسته لومړني لویدیز هیوادونه دي چې د فایزر او بیو انټیک واکسین تصدیقوي. خو په بریتانیا کې وروسته له دې چې دو طبي کارکوونکو د واکسین په وړاندې حساسیت وښود، روغتیایي چارواکو هغو کسانو ته چې شدیده الرژي لري سپارښتنه وکړه چې واکسین ونه کوي. د نورو هیوادونو روغتیایي چارواکو هم دا ټکی په پام کې نیولی دی. البته معمولا دا یوه نعادي او ناسمه پیښه ده، خو اوس ټول پرې پوه دي او هغو کسانو ته به پام کوي چې حساسیت لري، یا لږ تر لږه به ورته چمتو وي چې که حساسیت یې وښود مناسب اقدام وکړي. نو که زما بدن حساسیت ښیي، خبر به یم او تداوی ته به تیار یم. I might want to be prepared that I might get a reaction and therefore be ready to treat it. بحرین هم د فایزر او بیو انټیک واکسین تایید کړی او د دسمبر په 14مه د دې واکسین د تطبیق رسمي اجازه ورکړه. لدی سره په یو وخت روسیې پر رضاکارو کسانو د سپوتنیک وی واکسین تطبیق پیل کړی دی. د سایبریا په وامسک ښار کې دا واکسین د دسمبر په 14مه روغتیایي کارکوونکو ته ورکړل شو. په پیټرسبورګ کې د روسیې د هوایي ځواک کارکوونکي واکسین شول او د مسکو ښاروال اعلان وکړ چې د ادارې کارکوونکي واکسین کړی شي. د دسمبر په 14مه په روسیه کې په کورونا وایرس د 240 تنو مړینه او د 20000 اخته کې دا تایید شو. سپوتنیک وی چې ویل کېږي په سلو کې 2 نوي اخیستمن دی، د روسیې له لوري یو له 2 واکسینونو څخه دی چې په دغه هیواد کې دننه تایید شوی. ځینې روسان منتظره پاتې شوي چې د دغو واکسینونو په اغیزه ډاډه شي. د هغو کسانو چې واکسین سوي عکس العمل به وڅېړو، که اکثر مثبت عکس العمل درلود ولې نه. روسیې همداراز څارویو ته د کووید-19 واکسین ورکړه پیل کړې ده. دا کار یې وروسته له دې پیل کړ چې چارواکي باوري شول چې د کورونا وایرس له انسانانو څارویو ته هم سرایت کولی شي. که څه هم د واکسین تطبیق هیلې غوړولې، خو ټولو انسانانو ته یې رسول او په هر هیواد کې د کورونا وایرس له منځه وړل سخت کار دی او ډېر وخت اړتیا لري. شتمن هیوادونه د واکسین پر تطبیق تمرکز کوي، خو ویره داره چې بېوزلې هیوادونه به هیر شي. په همدې منځ کې د روغتیا نړیواله اداره وایي ژمنه ده چې واکسین د نړۍ ټولو ګوټونو ته ورسوي او د دې ساري ناروغۍ د پوره محو کېدو لپاره نهایي هڅې وکړي.